مخرجونه سر نږدې نه دي. د باب مخرج بیل او د میم مخرج بیل دي. نو د دغه مخرجونو لریوالی او د دغه تورو مختلف والی چې دی درنو لیدونکو بیا هم اړیکه لرو، اړیکه به واخلو. ږغ شکر دی تاسو ښه یاست. دا خوږ نوم دې راته واخله ښاغلیه. له بده مرغه چې د دې ورور اړیکه هم پرې سوه، د دوی اړیکه دوی ونه توانېدل چې موږ ته را واړو. نو درنو لیدونکو، څرنګه چې د ګاب او د میم مخرجونه سره لرې دي، نو عیب د کافیې واقع سوی دی. دغه عیب د کافیې ته درنو لیدونکو اکفا ویل کېږي، دا عیب اکفا بلل کېږي. اوس به درنو لیدونکو یوې بلې بېلګې ته لاړشو. السلام علیکم. شکر دی ښاغلی تر شا دی ښاغلی جیلان نه تاسو څخه څه اورو؟ نو درنو لیدونکو په دوو بېلګو کې چې په یوه بېلګه کې د بې پر ځای باندې پی راغلې وله، او د بل په ځای باندې د روي پر ځای باندې د روي ځای نیولی و، د روي دغه نیول دغه ځای نیول درنو لیدونکو. او د دلته په دوهمه بېلګه کې د میم پر ځای باندې د ګاب راتګ دغه دواړو چې و درنو لیدونکو کافي عیب رامنځته کړی، او دغه عیب یې درنو لیدونکو د اکفا عیب. رابسو یوې بل بېلګې ته درنو لیدونکو یوه داسې بېلګه به هم وړاندې کړو چې د هغوی مخرجونه سره نږدې وي، خو دغه بیا درنو لیدونکو دې ته بیا اجازه ویل کېږي. دا د عیب نه دی درنو لیدونکو، د داسې یوه تورې راتګ چې د هغه تورې سره چې د روي په ډول په بیتونو کې راځي، په بیتونو کې چې کله راغله او بل تورې هم داسې تورې د دغه روي سره هم هغه تورې نه و خو بل تورې و، خو مخرجونه سره نږدې وه. دغه ته بیا د کافیې پوهنې د علم په نظر باندې درنو لیدونکو یو ته اجازه ویل کېږي. یعنی دا یو شاعر کولای شي چې دا کار کې وی کاروي دغه د مخرجونو د نږدېوالي له وجهې. نو بېلګې به وړاندې کړو د اجازې چې د اکفا عیب نه رامنځته کوي. روایت روایش لري، یعنی هغه کولای شو چې موږ کار کو په منظوم عادت کې یو توری کار کو، خو په دې شرط باندې که دغه په مخرج کې قریب المخرج و، نږدې مخرج نږدې و، بعید المخرج چې په دغه کې ورته وایي د لرې مخرج یې نه درلودی، نو همدغه درنو لیدونکو بیا عیب نه بلل کېږي. اړیکه لرو. السلام علیکم. السلام علیکم وروره، مخام دې پخیر. شرق لاس خدای مراوله، دا خوږ نوم دې راته واخله ښاغلی. ژوندی اوسه. خوږ نوم مې البته محمد بیا هم له بغلان نه اړیکه نیولې. ښاغل ارشاد ښاغلی امین له تاسو څخه څه اورو؟ یو لاره غونډې شعر درته ارشاد. اغزای می چی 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 گلان کلاوم، رقیب و آخری چی خوبان کلاوم. زمون او تختی سارا سارانا، بزلو پمینا چی جانان کلاوم. دخو زما دی دیوان تو اثر دایی چی گربر سری دیوانان کلاوم. دی مجنون مینا می پبرخ شلا کلا بلتو کلا خلدان کلاوم. خلقو فرما باندې چې ونه خاندې هر کې دی یاد د خو نوخان خپلوم، چې د خلا مینې شعرونه لیکي داسې نیکمرغه شاعران خپلوم. د شاعرانو خو دنیا تکه ده، روغ لیونیه ستا ارمان خپلوم.
ډیره مننه. ژوندی اوسې، ښه شپه ولرئ، په مخه مو ښه علم مل، ژوندی اوسې، سرلوړې اوسې. ښاغلی امین د روغ لیونی شعر یې وړاندې کړي، مننه. السلام علیکم. له بده مرغه چې د ښاغلي جیلان علي ته بیا هم پرېسوله د یو کتونه دي چې موږ ته راواورئ. نو درنو اورېدونکو، هغه اړیکې چې پرې کېږي د هغوی سره موږ خپله ناهیلي کېږو. د ادبي ډیرې د مینهوالو اړیکه چې کله پرې شي، د دوی هغه ارمان نیمګړی پاتې شي، نو زه هم ډېر ورسره ناهیلی شم. بیا هم درنو اورېدونکو اړیکه لرو، له بده مرغه چې د دوی اړیکه بیا هم پرېسوه. نو درنو اورېدونکو، بیا هم راځو د داسې یوې بېلګې ته چې هغه عیب نه بلل کېږي، که څه هم په روي کې مختلف وي. روي بل توری وي، هغه توری چې کوم په نورو بیتونو کې وي هغه توری نه وي، دغه توری بېل وي. نو دغه بېلوالی یې عیب بیا نه بلل کېږي. هغه ځای بیا هم درنو لیدونکو وپېژنو چې دغه عیب نه بلل کېږي. راځو دغه څو بیتونه وړاندې کړو. په دې بیتونو کې درنو لیدونکو دغه بیلګه وړاندې کړو. وای، ما زړه آشنایي بیا کړه، ما زړه آشنایي بیا کړه اوس تازه، او ځکه غم مې تل ولاړ پر دروازه، ځکه غم مې اوس ولاړ پر دروازه. یاره ولې له ما ځې چې دا مې مرګ دی، یاره ولې له ما ځې چې دا مې مرګ دی. لا د صبح شوې نه ده، لا د سوبې شوې نه ده انګازه. السلام علیکم. بیا هم له بده مرغه چې دوی اړیکه پرېسو. وای، یاره ولې له ما ځې چې دا مې مرګ دی، لا د سوبې شوې نه ده انګازه. او ما به تا ورته په لپو ژړل کله، ما به تا ورته په لپو ژړل کله، که زه پوه وای ستا د غم په اندازه، که زه پوه وای ستا د غم په اندازه. او پزارو ما له خدایه غوښتې چې ښه شوې پېښ شوې، او ښه شوې پېښ شوې. په زارو ما له خدایه غوښتې ښه شوې پېښ شوې. ستا بلا واخلمه هر کله راځه، ستا بلا واخلمه هر کله راځه. درنو لیدونکو، د کافیې کلمې پیدا کوو. د کافیې د کلمو څخه وروسته همژغې برخه پیدا کوو. د همژغې برخې څخه وروسته روي په لار موږ پیدا کولی شو، او د روي څخه بیا د روي پر ځای باندې که چیرې په بل توری راغلی وي، د هماغه روي پر ځای باندې، نو عیب دی د کافیې، عیب دی چې پر اکپا بلل کېږو. نو درنو لیدونکو، تازه په لومړي بیت کې تازه، دروازه انګازه اړیکه لرو، اړیکه به واخلو. درنو لیدونکو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. مرزا سلطان لجوی شکر دې ښاغلی را خور نوم در راته واخله. له بده مرغه چې د دوی اړیکه پرې شوله. زه نه پوهېږم چې دوی له کوم ځای څخه دي چې د دوی اړیکه پرې کېږي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. دغه تلویزیون اواز کړي لږ ټیټ کړي چې ډېر ازانګه کوي. سمه ده، ولې نه آیا ورو په دغه لږ لا تلویزیون اواز ټیټ کړي چې ډېر ازانګه کوي. زه دې خطا که په تسپو به کار تر سره نه شي، قرض ادا که په نقلو به کار تر سره نه شي، که په رښتیا سره یې اړیکه سمندر کړه زر بیا
مدام خندا کته دیلو به کار تر سره نسی نور د خدای په امان مخه ته سلام علیکم دا خو نن درا توان خسته نو دا خو نن یې کای سره دکی چوک کای سره دکی ژوندې اوجه صادقې صاحب سالوري ورته شش په ولري په مخه مشه علام مل ترور دنکو تا د هر چا نظر دی چولنه کوي پښتو د بیدره او شعر داسې دی چې هر یو انسان چې شعر لیکي شاعر کیږي هغه به خپل دا د زړه درد ټولنې ته وړاندې کوي چې په کومو الفاظو څنګه وړاندې کوي دا د هر شاعر انداز بیل دی او زه هر یو ته بیل بیل احترام لرم. السلام علیکم. له بده مرغه د جیلان صاحب اړیکه نسي خو یوه ستونزه لري، هغه دا چې اړیکه یې پرې سي او له موږ سره هغه څه چې دی وایي په پوره ډول یې موږ ته نشي راوړلی. نو درنو لیدونکو، راتلو د کافیې کلمې پیدا کوو، اړیکه لرو، اړیکه به واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. شکر دی دا خور نوم د شغل را ته واخله او پښتو به ډیره تل سره وړي دي. ارشاد شغل اسرت لطا څخه تاورو ارشاد ارشادی دالی دیو شغلی جواد کدر ارمان می حاشان پاتی دی ارمان می حاشان پاتی دی زکا جدا رانا جانان پاتی دی جانان دمین دو فارا سر کری و لوزینا جانان دمین دو فارا سر کری و لوزینا میرا دلی می خنکر دا می ارمان پاتی دی دست می گلونا مړاوې چې دي ژوند دی ورته ښاغلی اسره شش پوه لرې په مخه مشاله بمل برابر و انشاءالله کم څه نه و پکښې بېخي ما ته خو په نظر داسې څه رانغله چې هغه زه څه ورباندې ووایم نو درنو لیدونکو راتلو موږ یوه داسې بیلګه وړاندې کوله، بیلګه خو مې وړاندې کړله، یوازې د کافیې کلمې پیدا کوو او د کافیې د کلمو همغږې برخه پیدا کوو، په همغږې برخه کې روي او د روي اختلاف چې روي بل روي د یوې روي پر ځای باندې مقرر روي هغه روي چې راغلی وي او د هغې پر ځای باندې د مقرر روي پر ځای باندې بل روي که چیرې راغله نو عیب واقع کېږي، دغه ته راتلو او که چې بیا هم درنو لیدونکو اړیکه لرو، اړیکه به واخلو او دوی اړیکه پرې سوله له بده مرغه چې ما ته وایي چې درلودل هغه موږ ته راواوروي. نو درنو